پاکستان کې نوې لوبه او د خان هڅې پاکستان د افغانانو ازار وه پوځ یې ولې ورخطا ده یو تازه عمران خان په کومه هڅه کې د یو څه پیل کړي جزئیات په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ درانو لیدونکو السلام علیکم په پا پاکستان کې د نننی سیاست کړکې جر له هغه وخت رسیږي چې عمران خان د 2022 کال په اپریل کې د پاکستان د پوز او دودیزو ګوندونو لکه د بهرنیو چارو د اوسنی وزیر بلاول بوټو په مشرۍ د پاکستان د خلکو ګوند او د نواز شریف په مشرۍ د مسلم لیگ ګوند ترمنځ د یو پټ جوړجاړي په ترڅ کې له واکه لیرې شو د واکمنولو او راپرځولو دا دود د پاکستان په 26 کلن تاریخ کې یو پخوانی دود دی پوځیان سیاستوال واک ته رسوي او څه موده وروسته چې د دوی د خوښي پر خلاف حرکت وکړي له واکه یې لرې کوي خان چې په 2013 کال کې د پوځ تر ملاتړ لاندې د واک په تر ټولو لوړې څوکۍ کېناست له ده د مخکې واکمنو په څیر د خپل ماموریت د دورې له پای ته رسېدو مخکې د واک له ګدۍ لرې کړی شو له واکه تر لرې کېدو وروسته هغه د پخوانیو واکمنو په څیر پوځ او خپلو سیاسي مخالفینو ته د نیوکې ګوته ونیوله خان پر دې باور دی چې د پوځ د جنرالانو لخوا په یوې پلان شوې دسیسه کې د هغه د مخالفو سیاسي ګوندونو په نږدې همکاري سره چې اوس په واک کې دي له واکه لرې کړی شوی دی له همدې امله له هغه وخت راهیسې د ځان پر وړاندې پر شوې دسیسې ټینګار کوي د دسیسې دغه تور په پاکستان کې یو دایمي دود دی هر لومړی وزیر چې له واکه لرې کیږي د نیوکې ګوته د پوځ لور ته نیسي خو تر هغو چې په واک کې وي د پوځ هیڅ مخالفت نه کوي په همدې حال کې خان د پخوانیو واکمنو پر خلاف چې له واکه لرې کېدو وروسته غلی پاتې شوي او د یو څه مودې لپاره منځوي شوي خان غلی نه دی ناست او ځان یې د پوځ له مستقیم تقابل سره مخ کړی دی ویلی شو چې هغه لوی زړه کړی دی او غواړي خپل سیاسي برخلیک د پاکستان د پخوانیو مشرانو په پرتله په بیل ډول ولیکي څرنګه چې خان له واکه د ده ګوښه کول د دسیسې پایله ګڼي نو غواړي چې په پاکستان کې له وخته مخکې سراسري ټاکنې ترسره شي هغه پر دې باور دی چې اوس هم د پاکستان په خلکو کې محبوبیت لري او د ده په مشرۍ د پاکستان تحریک انصاف ګوند کولی شي چې یو ځل بیا د پاکستان په ټولو ایالتونو کې اکثریت څوکۍ وګټي او د پوځ له ملاتړ پرته واک ته د ده د رسېدو لاره اواره کړي خو د پاکستان ائتلافي حکومت چې مشرۍ شهباز شریف کوي له پوځ سره په نږدې همکارۍ کې د هر ډول له وخته مخکې ټاکنو د ترسره کېدو مخالف دی هغه دغه راز له واکه د خان لرې کېدل د یوې دسیسې پایله نه ده بلکې د پاکستان د پارلمان د اکثریت غړو لخوا هغه ته د نه باور رایه ګڼي هغه خبره چې د خان او د هغه د ګوند غړو لپاره د منلو وړ نه ده د پاکستان اوسنی حکومت د سیاسي او قانوني دلایلو له مخې له وخته مخکې ټاکنې ناموجې ګڼي د دغه حکومت مشران پر دې باور دي چې په داسې حال کې چې پاکستان له اقتصادي ناورین او د پاکستان د طالبانو د تحریک یا ټي ټي پي او بلوچ بلتون غوښتونکو لخوا له امنیتي ننګونو سره لاس او ګریوان دی سراسري ټاکنې ممکنې نه دي خو خان دا خبرې د حکومت پلمه ګڼي له همدې امله نوموړي له هغه وخت راهیسې چې د صدراعظمۍ له څوکۍ لرې شوی دی د خپلو غوښتنو د منل کېدو لپاره څو ځلې لاریونونه کړي دي په وروستي مورد کې یې د خیبر پښتونخوا او پنجاب ایالتونو چې د تحریک انصاف ګوند تر واک لاندې وه د سیمه ییزو حکومتونو اسمبلۍ منحل کړې څو په دې توګه پر مرکزي حکومت فشار راشي او د سراسري ټاکنو زمینه برابر شي د دې ټولو هڅو او اعتراضونو سره سره خان ونه توانید چې حکومت دې ته اړ کړي چې له وخته مخکې ټاکنې وکړي هغه نه یوازې هغه څه ترلاسه نه کړل چې غوښتل یې بلکې حکومت د هغه او د هغه د ګوند د غړو پر وړاندې په محکمه کې د فساد د دوسیې په پرانیستلو سره د هغه د نیولو هڅه وکړه خان د ځان پر وړاندې د فساد دوسیه سیاسي وبلله او محکمې ته یې له حاضرېدو ډډه وکړه دا چاره په لاهور کې د هغه پر استوګنځي د امنیتي ځواکونو د یرغل لامل شوه د امنیتي ځواکونو یرغل د خان د پلویانو له مقاومت سره مخ شو او له څو ورځو تاوتریخوالي وروسته امنیتي ځواکونو د خان له نیول کېدو ډډه وکړه او د هغه د کور له شاوخوا نه په شا شول د امنیتي ځواکونو له شاتګ او د لاریونونو له کرارېدو وروسته خان ژمنه وکړه چې محکمې ته به حاضر شي او پر ځان به د فساد د لګېدلو تورونو په تړاو پوښتنو ته ځواب ووایي د څو میاشتو له تېرېدو وروسته خان تېره سهشنبه محکمې ته حاضر شو چې پر ده لګېدلي تورونه ځواب کړي خو د پاکستان د پولیسو لخوا ونیول شو د نوموړي له نیول کېدو وروسته د تحریک انصاف ګوند د رهبرۍ د غړو لخوا د نوموړي یوه مخکېنۍ ثبت شوې ویډیو په ټولنیزو رسنیو کې خپره شوه په دغه ویډیو کې خان په خپلو پلویانو غږ وکړ چې سړکونو ته راووځي او د ده په وینا د ډیموکراسۍ ملاتړ وکړي د دغه ویډیو له خپرېدو وروسته د خان پلویان په خورا تاوتریخوالي سره په راولپنډۍ کې د پاکستان د پوځ پر مرکزي دفتر دولتي دفترونو او عامه ځایونو ورمات شول او دغو ځایونو په سوځولو او ورانولو یې لاس پورې کړ
تر اوسه د دغه تاوتریخوالي په پایله کې د خان څو تنه پلویان وژل شوي او ټپیان شوي دي. د دغو تاوتریخجنو اعتراضونو د پراختیا له امله په تیره بیا په پنجاب او خیبر پښتونخوا ایالتونو کې چې خان پکې ولسي ملاتړ لري د پاکستان امنیتي ځواکونه بلواګانې او ګډوډۍ کابو کړي. په دغه پاسون کې دوه د پام وړ ټکي و چې د پاکستان په تاریخ کې بېساري دي. دا لومړی ځل دی چې خلک د پوځ پر ضد شعارونه ورکوي. دویم عمران خان لومړنی سیاستوال دی چې د پاکستان له ځواکمن پوځ سره په ښکاره تقابل کې درېږي. دا پیښه د دغه هیواد په 26 کلن تاریخ کې بې مخې نه ده. دا یوه بېساري دود ماتونه ده چې د لومړي ځل لپاره د پاکستان پرګنې او یو ګوښه کړی شوی لومړی وزیر د پاکستان ځواکمن جنرالان ننګوي. په تیرو کلونو کې هر لومړی وزیر چې د پوځ لخوا له واک لرې کېده د پوځ پر وړاندې له کوم مقاومت او سرسختۍ پرته جلاوطنه کېده. په پاکستان کې دا واکمنول او راپرځول یو دود ګرځېدلی او د دې هیواد هیڅ یو لومړی وزیر پر دې نه دی بریالی شوی چې د خپل ماموریت دوره بشپړه کړي. تر اوسه ټول لومړي وزیران په بېلابېلو جرمونو لکه فساد له واکه ناوړه ګټه اخیستنې او یا له اساسي قانونه په سرغړونې تورن شوي او د خپلې دورې تر پای ته رسیدو مخکې له واکه لرې کړی شوي. عمران خان هم له دې حالت نه مستثنا و او نه هم لومړی قرباني دی، خو هغه څه چې خان یې له پخوانیو واکمنو متفاوت کړی دی د پوځ پر وړاندې د هغه سخت دریځ او مقاومت دی. د خان پر خلاف به پخوانی پاکستانی مشران له واکه تر لرې کېدو وروسته له پاکستانه بهر جلا وطنه کېدل او د بیرته راستنېدو لپاره به ځان ته د مناسب وخت په انتظار پاتې کېدل. په دغو مشرانو کې د نواز شریف او بېنظیر بوټو یادونه کولی شو چې له واکه تر لرې کېدو وروسته په لندن، سعودي عربستان او یا متحده عربي اماراتو کې جلا وطنه و، خو خان د هغوی اپوټه غوره ګڼلې چې په پاکستان کې پاتې شي او خپلو سیاسي مبارزو ته دوام ورکړي. خان چې په 2013 کال کې د پوځ په پراخ ملاتړ سره د پاکستان د واک پر ګدۍ کېناست، نن ورځ د پوځ په تر ټولو لویې ننګونې بدل شوی. خان په ښکاره توګه پوځ ننګولی او د هغه په جنرالانو یې د فساد او د واک د انحصار تورونه پوري کوي. خان چې د یو مشهور پوپولیست په توګه پیژندل کېږي پر دې توانېدلی چې په خپلو خبرو سره د پرګنو یوه پراخه برخه له ځان سره ملګري کړي، که هغه وکړی شي چې په دې پړاو کې د پاکستان د ځواکمن پوځ له خندونو تیر شي او پوځ د خپلو غوښتنو منلو ته اړ کړي، نو دا به د پاکستان په تاریخ کې له محمد علي جناح وروسته د عطف یو بل ټکی وي. د پوځ له خندونو تیریدل او پوځیان د خپلو خبرو منلو ته اړ کول خان په یوه اتل بدلوي. هغه مهال به د پاکستان په تاریخ کې د لومړي هغه کس په توګه یاد شي چې پوځ یې خپل اطاعت ته اړ کړی دی، خو د ماتې په صورت کې به په ډېر احتمال سره دا د هغه د سیاسي ژوند پای وي. په دې صورت کې به ښایي هغه ذوالفقار علي بوټو ته په ورته برخلیک اخته شي او یا به له ناغوښتل شوي جلاوطنۍ سره مخ شي. آن د ورته والي له پلوه خان او بوټو ډېر مشترکات لري. دواړه پوپولیست مشران دي، خو داسې نه ښکاري چې پوځ به د ولس او خان غوښتنو ته تسلیم شي. دویم احتمال د شریف په مشرۍ سره د اوسني وضعیت دوام یا د پوځ لخوا بله کودتا ده، او په دې توګه به پوځ یو ځل بیا تر نامعلوم وخت پورې د واک واګې په خپل لاس کې واخلي او وروسته به واک یوه ترکیبي حکومت ته چې له ملکیانو نظامیانو به جوړ وي وسپاري. دا سناریو ډېر احتمال لري. مهمه خبره دا ده چې دا بلوا به د پوځ پر ځواک اغیز وکړي او له دې وروسته به له ولسي خلکو سره د پوځ د ټکر احتمال زیات وي. آن ویلی شو چې کلارینونه د پوځ ځواک کم هم نه کړی شي، نو برم خو به یې له منځه یوسي.